تاسو وړاندې خطاب کوي زه د هغوی د خطاب نه وړاندې بلا تاخیر دعوت ورکوم د ناتخوانانو استاز مداح رسول بلبل چمنستان مصطفی حافظ بشیر جان ارمانی صاحب چې هغوی راشي استاز وړاندې ناتخوانیو کې حافظ بشیر جان ارمانی صاحب عشق عمارتونه کړل بنیاد او نوم د کم یو بادشاه هسې یادیږي لکه نوم دی د مجنون او د فرهاد او دغه واړه کرامات دا شقی دي چې سو غوث کاندي سو قطب سو کوتار درود شریف وایه. ما نه مخکې جناب نور العالمین بادشاه صاحب د ربیع الاول په مناسبت تاسو ته نعت خوانی وکړه، الله دې په خپل دربار عالیه کې قبول کړي او د محبوب پاک د صفت لپاره دې ورته خدای ډېر عمر ورکړي. بیا رستو جناب حضرت العلامه مولانا فضل حق صاحب دامت برکاتهم العالیه هغه تشریف فرما دي، ستاسو مخکې به خطاب کوي. خو راځئ چې زه په ناسته مرے لږ تاسو د مدینې په کوڅو کې وګرځوم. د خپل کلي کوڅې خو به مریدري که نه، خو راځئ چې لږ مدینې ته بوزم. الله دې زموږ استاسو مدینې ته تلل نصیب کړي. لږ اخلاص او په اوچت آواز باندې درود شریف وایي. مدینی پس مزڑ خوگی گی بیا دیر میں ہاغ پاک حرم یادی گی بیا دکرم دریاب دی رب بھی پایا دے پورت لو زمونگن کمی گی بیا دس بابا درب د پار ورشا وایا ستا بینوا ڈیر کڑی گی بیا تان بیا محمد مین غواڑی خاوندا چی روزی ند حضرت زاری گی بیا یکل بستا حرم پستر گو اوین ما نبی ارمان لرمان نبی ستاد مزار ارمان لرمان نبی ستاسو د مدینه منورې ارمان شته کنه؟ شته کنه؟ بیا را سره وایي ارمان لرمان نبی ستاد مزار ارمان کله بستا حرم پستر گوین ما نبی ارمان لرما او ارمان کل بدر شمد درب حبیبا پیاو نظر د کرم میکڑ قریبا طاقت من اشتا د درد لو به وسای ما نبی ارمان لرما او ارمان لرما کل بستا حرم پستر گو این ما نبی ارمان لرما او ارمان لرما عجیب خار دے چی پکستا حبیبا کھلے مزار دے
زی تجلی دا عرش نبر دی دا حرمان نبی ارمان لرمان و ارمان لرمان مدینه پاک تتل غوارم بیا د نبی حرم لیدل غوارم بیا الہی ستا په کرم د محترم حرم خوره خکل ول غوارم بیا د جانا لارو کسو کی زخمی ابلا دیر د شوق گرزی دل غوارم بیا وزیرانو د حضرت رسول اللہ تا سلام نارس کے ول غوارم بیا اصحاب تپ جنت البقی کی فارمان ارمان جنل غوارم بیا مدینہ کی اسی دل پروردگارا ستان حافظ عمر گل غوارم بیا کلبستا حرم پستر گوین ما نبی ارمان او ارمان یو زل درغلی ما شکر گزارم خو هر کال بیا دلی دو پا انتظارم کل سبریگم پا یو زلی مخترم نبی ارمان و ارمان کل بستا حرم پستر گو انما نبی ارمان لرمان و ارمان کمی اغوالی زانتا نبی سلطانا ستاد حرم دلی دو لر مرمان د ډیر عمر د دیدن پته ما یا ما نبی ارمان و ارمان کل بستا حرم پستر گو ان ما نبی ارمان و ارمان اسد اللہ فقیر دی غوارم مثال مخبی مثال ازل نتا باندی شیدائی مگل فما نبی ارمان و ارمان لرمان نبی لگ پمین مین وای ارمان لرمان نبی و ار حسن صفات نمزل غواڑی دا خستا د پاک مین احترام کرما کنی چغ فریاد نمزل غواڑی چند مینی پا بازار کی سودا کڑا معلومی گی چند دردو نمیز لغواری چند یار دا ظلف و تار پا کی موجود لی در باب ها غسازو نمیز لغواری پنیمگڑ جام میتن دن ماتی گی ساقی روڑا سو جامو نمیز غواری
چې د دهر تور شپې پی سبا کیږي اغه خپل یزانو نمزل غواړي داشنا د درګدایم راہی جان شاعر نیم خو شعر نمزل غواړي دمکی خکلے خکلے دے بازار دا مدینے خکلے خکلے دے بازار دا یار چھ سو کے پمین وہی خدے دے والا بوزی خکلے دے بازار دا او انو خکلے دے التا توافن د کعبی کیگی التا توافن د کعبی کیگی دلتا سلامنا دروزی خکلی خکلی دے خکلی دے بازار د مدینے خدا یا سمر خار دے دمکی خکلے خکلے دے بازار دا مدینے خکلے خکلے دے التا دخلیل دخپو چاپو ندی دلتا دا اصحابو مقبری خکلی خکلی دے بازار دا مدینے ونو خکلی دے بازار دا مدینے خکلی لگ ما سرا ہمتو کجھ دے ونو خکلی دے بازار دا مدینے خکلی التا دا زمزم یخی چنشت دے سبحان اللہ وے التا دا زمزم یخی چنشت دے دلتا دا کجرو باغی چی خکلی خکلی دے خکلی دے خدا یا سمر خار دے دمکی خکلے خکلے دے ونو خکلے دے التا پکا بغلاف زلیگی تورا سبحان اللہ التا پکا بغلاف زلیگی تورا دلتا د جہنان میں شنی پردی خکلی خکلی دے بازار دا خکلی دے بازار خدا یا سمر خار دے دمکی خکلی خکلی دے ونو خکلی دے التا دا حاجری بی بی آدون دی سبحان اللہ التا دا حاجری بی بی آدون دی دلتا کی خجرد عائشی خکلی خکلی دی خدا یا سمر خار دے دمکی خکلے خکلے دے ونو خکلے دے
نو دلتا د درود سلام ناری خکلی خکلی و نو خکلی دی خدای سمر خار دی دمکی خکلی خکلی دی و نو خکلی دی مدینہ منور دا یار دلی دے دا محبوب دا عاشقِ روزگار دلی دے کا سودا کوی دا مینی پا بازار کی دا محبوب دا عاشقِ بازار دلی دے شیرو خان کل پر رب دوان جہانونا اغا خکلے نورانی رخصار دلی دے ججرگی دمو تبرو مرسلانو موتبرو مخترم سردار دلی دے محمد امین فقیر و خوار دلی دے دیر خیستہ محفل دے اللہ چی سنگ دا ملگری دل ترا جمع دی مولا دا سی پا مکہ موزمہ و مدینہ منورہ کی را جمع کا ما خو مدینہ منورہ پستر گو ندلی دلی خو قدمونہ میں پکیخی او کله چې مکه معظمه نه مدینه منوره ته تلم ما سره د شیخ الحدیث زینۃ المحدثین استاد العلماء مولانا محمد ادریس صاحب دامت برکاتهم ماماو او چې شین گنبد ښکاره شه ما ته وی بشیر جان تا ته خو ښکاری نه خو د گنبد مناره ښکاره شوې ما چگہ کڑا پا مرسلانو کی سردارا دیر پڑ ارمان لرما ستاد مزارا تا سوی ارمان لرئی دا گا سر پا مینو ہوئے دیر پڑ ارمان لرما ستاد مزارا دیر شما حبیبا د پاک اللہ پدر قریبا سبحان اللہ یم د مدو په انتظار ډیر پرل ارمان ل او په مرسلانو کی سردارا ډیر پرل ڈیر پر نہ مصر زر نہ می وزرشتا نہ ددرت لو می بالو پرشتا نہ می وزرشتا نہ ددرت لو می بالو پرشتا نظر کرم او کا دل دارا ڈیر پڑ ار ڈیر پڑ ستا دخ پو خوری بگلو نو باندی ورنک ما ستا زنگلو نو باباغو نو باندی ورنک ما ستا دمکین قربان ستا د مدینین قربان دا با پزم کی اسمان نبان ورنکما دا مدینی منوری شرط یو شار کسا دا با دا طول جہان خارو نبان ورنکما
احد مین کوي احد پتا مین کړي د احد کانی با لالونو باندې ورن کما پ مرسلانو کی سردارا ډیر پلړ ڈیر پلڑ کل روزہ کل حرم دے پکی آرام نبی اکرم دے د جنتونو مزیدارا ڈیر پلڑ ڈیر پلڑ وا پ مرسلانو کی سردارا ڈیر پلڑ ڈیر پلڑ دہرم لڑی مناری دی د عرش نے لوئی مرتبی دی ڈیر بے حدا حسن دارا ڈیر پلڑ ڈیر پس وپ مرسلانو کی سردارا ڈیر ڈیر پس یو شیخ ادریس بل بشیر جان استاد علی دولری ارمان ورک دیدن خیر لبرارا ڈیر پلڑ ڈیر پلڑ وپ مرسلانو کی سردارا ڈیر پلڑ دل تدانا مسلمانان ٹول مدینے تکڑی روان امین وای خوشو وای ما کپدی امین تاسو ډیر فوټه پورې ملاړې نو ما مړ کای امین دلته دا ناس مسلمانان ټول مدینه تکړي روان امین اوس ایر فوټ تور رسیدې دلته دا ناس مسلمانان ٹول مدینه تکڑی روان بس اس جاس تو خطے خوخ اب پلے دا کزی او کا پاتے کی گئی کہو مسوال پرور دیگارا دیر پلڑ ارمان دیر وے پ مرسلانو کی سردارا ڈیر پل او اسد اللہ شکر گزارم چو امتی د گلزارم کری شفاعت بمیر وی دارا ڈیر پلڑ ڈیر پلڑ وپ مرسلانو کی سردارا ڈیر پلڑ ڈیر پلڑ ارمان لرما استاد مزار ما چې در سره کومه وعده کړې وه ما په مدینه کې وګرځولی او نور الامین بادشاہ در تپ دے دے میلاد مناسب ناتونه وے اوس حضرت مولانا سے چې در تار سوئی نو هغه پوښ او تاسو خدا یو خبر ار تکوما ما نه په مدینه منوره کې چاته پوښ وکړ وی دل ته څه محسوس کړ ما ورته مې مدینه منوره کې انسان داسې خوشاله لکه ماشوم چې د مور غیب کې خوشاله او دا ترجمه
زما د دې خبرې عاشق رسول فخر کشمیر الحاج محمد امین بابا جی رحمت اللہ تعالی علیہ کړه دا اغه وی په مدینه منوره کې اوسېدل مزکا د خپل نبی په خوا کې رو رو جړېدل مزکا رضوانا راشه تماشو کده ما د محبوب دا شقان تر نه څنګه زارېدل مزکا.